په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روحلال زیم او تاسو له شمشاد څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. پرون دوشنبه د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه درلوده. په دغه غونډه کې د اسلامي امارت پر مشرانو باندې فیصله په دې کېده چې باید بندیزونه وضع سي او که دوی سفرونه تمدید سي، خو نړیوال په دغه موضوع کې اختلاف لري. چین او روسیه وایي چې باید د اسلامي امارت د مشرانو د سفر موضوع تمدید سي، درې میاشتې نور هم وخت ورکړل سي. اما فرانسه او ځینې نور هیوادونه بیا وایي چې نه، باید بندیزونه پې باندې ولګېږي. خو امریکا وایي چې نور هیوادونو ته څه نه وایم، ولې قطر ته باید د اسلامي امارت مشران سفرونه ولري؟ په قطر باندې باید د دوی سفرونه بند نه وي. د نن شپې بحث مو د اسلامي امارت د مشرانو د سفر تمدید او یا بندیز ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی عمران افغان، بل سیاسي شنونکی ښاغلی حبیب الله جانبدار، او پخوانی ډیپلومات له لندن څخه ښاغلی عزیز مارج ده. تاسو ښه راغلاست، وایم په خیر راغلاست پروګرام ته. مارج صاحب، د پروني غونډې جریان که په لنډه توګه ووایاست. تاسو تخنیکي هم کاران ته قدرمنو میلمنو اوریدونکو ته زه د کوم سلامونه احترامات وړاندې کوم. دا لاندرې تقریبا د چهارشنبې ورځې نه تروس را روانې دي. په همدې باندې پاسه چې دا بندیزونه لرې سي او که پاتې سي او مقدار یې کم سي که ډېر سي، ګټو منفیتونه سنجول کېږي. همداسې د طالبانو مسؤلیت هم په دې اړه باندې ارزیابي راندې نیول شوی ده، څنګه چې په انګلستان کې خبرونه دا دوه ورځې خپاره شول. داسې دلایل هم نیسي چې طالبانو نه شو کړی په یو کال کې له دې فرصتونه ګټه پورته کړي. یا هغه لازم و چې به دوی پروګرامونه مخې ته وړي چې دوی آزاد و، دوی نه شو کړی چې مثلا نړۍ سره تعامل وکړي، د نړۍ مشروع شرایطو ته غاړه کېږي. د بنان خدای وایي چې دومره ډېره ګټه به هم اوس په اونۍ سنی حالت کې ونه شي کړلی. مشخصې غوښتنې په دغه یو کال کې څه شی و چې دوی ته باید ورکړل سوی وای د اسلامي امارت لخوا؟ د تور لیست شاملېدو دا مسایل هغه وخت شورا امنیت جوړه شوله. دا بیا وروسته له یو د منشور د ملګرو ملتونو سازمان چې په 1950 کال پاس دې کې دا مسله نه وه. بیا وروسته د یو مقرې په توګه باندې دا راغله په 1948 کال کې زمیما درد شوله. دې ته سزا وایي په نړیواله کچه. څوک چې مجرم کېږي یا قطر یې نړیوال امنیت ته چې خطر وي هغه بیا په تور لیست کې اچول کېږي. په هغې یو سلب کې عودات وضع کېږي لکه سزا په ډول. بانک یې نه شي کړی شتمنۍ ولري، که شتمنۍ لري کنګل کېږي، ملکیت نه شي اخیستلی، سفر نه شي کولی، معاملې نه شي کولی په نړیواله کچه. حتی په محاکمه کې که نړیواله کچه مدار نه شي هغه کیس یا هغه دعوا یې یا سقوط کوي یا ماتلېږي. مقاماتو ته نه شي تللی چونکه په رسمیت نه پېژني او داسې نور مسایل راځي. نو 2001 کال طالبان په لیست کې واچوي. بیا خصوصا په 2011 کال کې 150 طالبان هم په تور لیست کې هم په توداتو کې وو. بیا هلته داسې کسان هم په کې وو چې هغه مړه وو. دوی اعلان وکړ چې 150 کسان نشته او دوی په لیست کې اچولي دي. یو سیاسي حالت جوړ کړی وو. تور لیست په موضوع کې څومره نړیوال عادل دي یا عادلانه مخته ځي؟ دغه یو سیاسي موضوع ده. دغه بندیزونه تا ولې جوړ کړي؟ اول دا پوښتنه سړی وکړي که تورست ده که مجرم ده تور لیست کې ده، بیا په کوم دلیل باندې دا لرې کوي؟ په کوم مقرم باندې په کوم فیصله باندې؟ هلته خو مقرم معلومه ده، زعیمه دې 112 مادې د منشور ملل تا په څنګ کې کې دي. ایسته کول بیا خاص دلایل لري. دا نه یو وار ایسته کوه یو وار بېرته پکې اچوه. دا خو سیاسي فشارونه دي چې تولید یې جوړه. کوم هیوادونه یا څوک باید په تور لیست کې وای؟ اول به دوی دا تورست تشریح کړي. اول به دا جرم تشریح کړي چې کوم نوع کوم ډول اعمال هغه جرم ده چې هغه په تور لیست کې ځي او په هغه باندې قود وضع کېږي. که د تورست نوم طالب ته ورکړل کېږي، لوی تورست خپل امریکا ده. که تورست نوم دې ته ورکړي، ټول ناتو تورست ده. پاکستان هم تورست ده، ایران هم تورست ده، عرب هم تورست ده. خو هر یو ځای په بل وطن کې حمله کوي او کسان وژل کېږي وزني. یعنې زه دفاع داسې امید نه کوم، په عامه کچه پوهېږم. درست ده چې یو کال کې طالب ونه شو کړی، موږ باید ګدایي منکو سره ملګرتونه چې خیر د قربان سماله ټول استلرې کړه. ته موږ باید پالیسي جوړه کړو، یو سیاست جوړ کړو، یو اجنډا جوړه کړو. داسې یو اجنډا چې دنیا ته وکړي چې موږ نه طالبان ووایي چې زه دغسې پروګرام لرم چې دنیا سره اړیکې جوړې کړم، د بشر حقوق دپاره، د نجلیکانو د تعلیم دپاره، نړۍ سره تعامل، ډیپلوماسي. دا ده چې دغه اجنډا د ما ایجابوي چې زه له تور لیسته لرې شم او زما نه قدات لرې شي. دغه اجنډا لري؟ نه لري.
د بنا د سبب او دلیل دی وای چې تاول ټول سي سکه یاول مثلا تابن بندیزونه لري کوم دوی په مخ خپل طالبان مې او څه ملامت څنګه ته کټه هغه را کوو روان دي په دې اکر نه لري وال خو معلومه خبره سي باندې دي کله ورته تورست وای کله بیا دولت ورته وای کله ورته وای چې لاړ سه دولت دې ما راز شرایط تو مرزه تا پر اسبیت په زرم تعامل وکم په نړیواله کچه تا سره معامله وکم بیا کله راځي شل کار د جنگ سره وکړه جنجال دې سره وکړه پر دې ځا تورست په کور په کولار تلاشي دی وکړه وزل دې وکړه ګواتیناما کې دا واچوله په سل نو مود یاد کړل نن راغله بیا بل خبر سره کې خدا معلومه چې فشار نه دی برس پر زیاتې امریکا غواړي چې په افغانستان کې راسي کله د زوایری کې سره جوړی کی کله اعلان کې چې ورالته خلاده نه پردم چې روسو چین او امریکا د کې زبرته سم دي خلاده طالبان یو څه کړی دی له چین او روسیې سره اته یې راسه د څه یو څه نسبی اړیکې جوړې کړي ساتس په خبرو کله چې تایوان مسله سو سناتور د امریکا لاره د چین دې د پرانت امریکا ته وخه دې ما په اړین کې مداخله کې یو خاص استازر طالبان ته په دې اړه سمره د کټيري شی وادي وسره وکړي طالبان هغه وبنه همدغه روس سره دغه د رئیس جمهور د ایران هم یو استازر هغه اړیکې جوړې شي په دې کې اوس امریکا یو څه نگران ده چې ولا طالبان احراف کوي چې الله نسل نور خلکو سره اړیکې جوړې کړي د افغانستان استقلالیت احترام نه کوي نو دغه وخت دوه قطر هم چې د امریکا یو د استراتیژیک ملګری د حاملان نه کوي ټول نه جوړو مدانه کوم دا ټول د الله د دې سره فشار ورته طالب به دوه خيار وسی مننه مارج صاحب عمران صاحب ولی پر اسلامی امارات بندیزونه لګیدلی بسم الله الرحمن الرحیم حمد و مصلی و بعد سلام تاسو ته درنو مېلمنو هم دا غرنګ تخنیکی همکارانو ټول لیدونکو اوریدونکو ته اسلامی امارات باندې بندیزونه لګول دا هم د سیو بین صفانه عمل وو لکه څنګه چې په افغانستان باندې غربیانو اشغال وکړ هیڅ کم داسې قناعت ورکون کې دلیل نه وو چې دوی د افغانستان اشغال کې یا د افغانستان په مشرانو باندې بندیزونه ولګي او دا د تور لیست واچي خو دوی امغه مستعمرانه او متکبرانه انداز او امغه پالیسی و چې همیش دغه شانت مظلوم او فقیر ولسونه دوی اشغال کړی دی او دوی همیشه بمبار کړی دی او دوی بندیزونه پر لګولې دي او لنډه دای چې د ژوند اساسي حقوق نه محروم کړی دي اما مارج سی واضح کړ دا موضوع چې په نړیواله کچه هغه څوک یا هغه ډله یا هغه ویوادونه تور لیست لوي چې نړی ته خطر وي په دې اساس یا چول که په دغه اساس باندې خو افغانستان د نړی هیڅ هیواد ته خطر نه دی که په تیر کې دوی یو دلیل لروي و بهانه لرله اولی کله چې د دوه توافقنامه امضا شول او د یمزلی د اسلامي امارات مشران د افغانستان حاکمان وګرځیدل دوی ال تدیر صریح عهد کړی دی او د یو کال چې دوی په افغانستان باندې حاکم دي دای په میدان کې ثابت هم کړل چې موږ د دنیا هیڅ هواد او هیڅ امنیت ته غواخ نه یو بلکې موږ د دنیا یو برخه یو او غواړو چې د نورو نوري نړۍ سره یعنی په ګډه باندې ژوند وکړو نو زما فکر باندې هغه دلایل او هغه وصول چې یو سړی تور لیست ولېږي کاملا په افغانستان باندې او دغه رنګ د اسلامي امارات په مشرانو باندې تطبیق وړ نه دی امغه د دوی جابرانه فیصله و چې مخکېم کړی دا اوس هم امغه سرزوري دي چې کوي او ناروا تمدید ورکوي او د افغانستان او د افغان ولست تر فشارونو لاندې نسی ولی باور دین دنیا نه تر لاسه کی په دغه مرستو چې تاسو یادوي دنیا بیا خصوصا هغه هیوادونه چې هغه قوي اقتصاد لري هغه ځواکونه لري دا غوی داس فکر دی په دې ذهن کې چې باید زما خبره د نړۍ په هر ګوټ کې وچلېږي او هر سړی باید زما د امر تابعدار ووسیږي د تاریخ په وګدو کې هم امدغه زورورو په افغانستان باندې په امدغه فکر باندې یرغل وکړو افغانستان اشغال کو انګریزان چې دل تراغله منګ انګریزانو ته خطر نه خو ولې هغه غوښتل چې افغانستان خپل مستعمره وګرځي او د دې وسیدون کې د هغه وفادار ملګری پاتې شي بیا چې کله روسان راغله بیا چې امریکایان راغله نو د دې ټولو یو قسم جابرانه فکر لري د خلک یو قسم ظالمانه فکر لري یعنی چې موږ باید حکیمانو وسیګو او موږ باید زمنګ خبره څوک ماته نه کی دا وس هم چې دوی دغه
سیاسی فشارونو ته دوام ورکي د دې خطر چې د افغانستان فعلی حاکمان چې موږ څه وایو غرب چې کومه خبره کوي باید هغې ته لبیک ووایي او نور دلایل پکې ونه وایي او لکه څنګه چې د نړۍ نور کمزوري هیوادونه موږ تسخیر کړي دي موږ ورته پالیسي جوړو موږ یې حاکمان ټاکو موږ ورته د حکومت نوعیت ټاکو موږ هغوی ته هر قسم زموږ فرمایش باندې لنډه ده چې چلیږي باید افغانستان هم همدغه شانتې موږ ته یو وفادار پاتې شي. ونډه پرون ترسره سوله او هدف یې دا و چې باید سفرونه تمدید شي او که وضع شي بند شي، خو دې تر شا څه هدف دي؟ زما فکر باندې دغه په شورای امنیت کې مختلف هیوادونه دي او د هغه هیوادونو ګټې بیا سره مختلفی دی، هر یو تن خپل مسیر لري خپل هدف لري، شاید ډیرو مواردو کې مشترکات هم سره ولري. خو بیا په دې اخیرو کې مونږ ګورو چې تایوان مسله ده چې چین هغه خپل ځمکه ګڼي او همدغه رنګ د امریکا د استازي راتګ اغلته دوی یو قسم تهدید ځان ته وګڼو. بیرته روسیا غرب سره په اوکراین کې مشتوی خنده، نو هغه مصالح دي چې د خپل شورای امنیت د دیو په منځ کې وس واحد فکر نشته، واحد لور نشته. همدغه اسلامی امارت په مشرانو باندې چې دا په توافق باندې نه رسیږي، یو خورا کاږي بلې بل خورا کاږي. لنډه دا چې دوی هغه خپلو ګټو سره دومره نه خلولي دي چې قرباني متاسفانه افغانان دي او لکه د وزې ګډوري غونډه کې پام دوی باندې وس فیصله کیږي چې څه وخت وشي او څه وخت نشي، د چا خبره اولی او د چا خبره دویم. همدغه تضادونه دي د منافع او چې بالاخره افغانستان هم یو مشکل سره مخ کړی دی. انتقاد دا اوسو چې اسلامي امارت باید په دغه یو کال کې داسې یو پالیسي دنیا ته وړاندې کړی وای چې نن دنیا سوال نه درلودل چې دغه موضوع ولې دغه سیده. اول وخت نه چې دغه بندیزونه لګیدلې دي هغه وخت نه د بې انصافي و، ځکه بندیز په هغه چا باندې لګیږي چې هغه د نړۍ امنیت ته ګواښي. شورای امنیت چې په کله بندیز لګی نو د اسلامي امارت هیڅ مشر دا د نړۍ امنیت ته ګواښ نه و، نو د سره نه دا بندیزونه بې انصافي و. کله چې اوس دوی په افغانستان باندې بیا دوی کیناستل توافقنامه امضا کړل او دغه عهد امریکایانو وګو چې موږ به بندیزونه ختمو، خو متاسفانه د یو کال په تیرېدلو سره دوی بندیزونه تر اوسه پورې ختم نه کړل. نو لنډه دا چې باید دوی کینی اسلامی امارات سره کینی کم مشکلی کم غوښتنی هغه په تفاهم باندې حل کی، هغه په ډیالوګ باندې حل کی، هغه د خبرو اترو لاره حل کی. دا چې ته بندیز لګی او یو سړی د سفر نه محرومه کی، یو سړی باندې مثلا جایدادی کنګل کی، دا خو ته نور د فشار لاندې نیسی او مشکل او معزله لا پسې غټیږي. هغه وخت نه دی چې په افغانستان باندې بندیزونه ولګول شي، اوس هغه وخت دی چې نړۍ باید رانګدې شي، اسلامی امارات مشرانو سره خبرو اترو ته کینی، مشکلات د تفاهم لاره حل کی. او کمی خبرې چې دي دغه شاید وخت ونیسی، یو کال هم ډیر وخت ونیسی. باید افغانستان کم حقیقت چې دی یو واقعیت دی هغه نړۍ درک کی. دوی اوس د افغانستان نه متاسفانه داسې غوښتنې لري لکه افغانستان چې په یو نورمال وضعیت کې، حقیقت داسې نه دی. ګوري افغانستان د شل کلن جنگ نه راوتلی دی، دلته کم حاکمان چې دي هغوی اکثره هغه خلک وو چې په اطرافو او کلو کې د دغه نړیوالو په خلاف باندې جنګېدل. دلته داخل کې ډېر فرهنګي او کلتوري حساسیتونه دي، مسایل دي، دغه ټول حل کول او د نړیوالو ټولو غوښتنې منل په یو کال کې زما په فکر باندې دغه ناممکن ده. چې اسلامي امارت فرصت ضایع کړی په دغه څو ځلې تمدید سره چې ورکول کېږي، یو کال واقعا ډېر وخت دی. خو ولې د یو هیواد کې چې څلوېښت کاله جګړه تېره شوي، یو هیواد چې تازه له اشغال راوتلی، یو هیواد باندې چې بندیزونه لګیدلې دي، یو هیواد سرمایه کنګل شوی، یو هیواد چې په رسمیت نه پیژندل شوی، یو هیواد کې چې داسې څلوېښت کاله هغه جنګونو فتنې زیږولې، مختلف فکرونه او مختلف نظریې دلته حاکمې، دغه ټول په یو کار کې محلول او بیا د ټولو مشکلات حل کول زما په فکر باندې دا بعیده ده، ناممکنه ده. دغه شانتې غوښتنې د یو نورمال هیواد نه کېږي چې هغه سیاسي استقرار ولري، هغه اقتصادي استقرار ولري، هغه نظامي استقرار ولري. افغانستان د څلوېښت کال نه داسې په یو وضعیت کې راوتلی دی. نن ورته نړۍ ورځ په ورځ یو فرمایش روان دی، ورځ په ورځ یو فرمایش روان دی. خارج صاحب ویل چې ځینې موضوعات مشخص و چې دا باید حل سي، وای نن به دغه بهانه نړۍ ته نه و. افغانستان یو کلتوري هیواد دی، دلته یو فرهنګي هیواد دی، د یو سیمې عادت او د بل سیمې فکر دا فرق لري. موږ نشو کولای چې یو کال کې ټول مسایل حل کړو. بندیزونه باید په هغه صورت کې لګیدلی وای چې کله اسلامي امارت ویلی وای چې موږ قطعا مثلا د ښځو تعلیم نه منو،
قطعا مثلا ممنوع دی یا یو بل کار ویلی چې موږ دانه کو کله چې هغه زن حالت ته راځي او هغه باندې کار کیږي نو به بندیز لګول په څه باندې درنو دونکو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر الله جانب در سیب د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د غونډې فیصله باید څه وي دلوی بخون چې خدای په نامه سلام دی بس ټول ګډونوالو ته درنو دونکو ته څنګه چې تاسو پیګی د امنیت شورا خو د اصول له مخې نه مکلفیت لري چې د نړیوال امنیت په باره کې دوی د قواعد مطابق خپل دندې ترسره کوي ولی په تعصب سره چې موږ ګورو هلته د امریکې دریز او کل کې د غربي هیوادونو دریز د نړیوالو حقوقو د تطبیق سره مطابقت نه لري یعنی د نړیوالو حقوقو په تطبیق کې دوی فروګزاشت کوي او په دې ترتیب سره هم د نړیوال نظم چې د څنګه چې لازمه ده هغسې نه ده تامین سوی نو پریکړې خو د دوی باید دا وایي چې یو هیواد چې هغه په اقتصادي لحاظ باندې د بحران سره مخامخ کړی د دوی او هلته ډېرې وژنې سوي دي او خلک ډېر ځپل سوي دي دوی د پنځو هیوادو په ګډه سره مشترکاً یو پروګرام پلان د افغانستان د آبادۍ دپاره د مرستو دپاره او د بیا رغونې دپاره دوی اقدامات کړي وای نه د دې دپاره چې دوی تحذیرات و تحریمات وضع کوي دا خو د حل لاره نه ده خو احمد که ته تحریم کې محمود وظیفې ته دا څه کولی شي دا خو هسې د عامه اسانو سره یوه لوبه ده په دغه برخه کې مو پریکړه باید څه شي وي چون توافق نه لري نو پریکړه نه شي کولی ځکه چې دوی هر یو د ویتو حق لري په دې ترتیب سره که یو یې مخالف وي بیا هم پریکړه نه شي کېدلی او هماغسې زړه په زړه بوي نو زما په اند باندې دلته د چین او د روسیې مکلفیت ډېر زیات ده ځکه چې د امریکې له تیښتې نه دوی ته اصلي ګټه رسېدلې ده او د دوی ستراتیژیک هدفونه ترلاسه سو همداسې د ایران دوی باید افغانستان اسلامي امارت هم په رسمیت پېژندلی وای هم یې ډېره پراخه سرمایه ګذاري کړې وای او دا د دوی اخلاقي او حقوقي لحاظ ولې نه کوي جانبدار صاحب پټه معاهده که دوی کړي له پخوانه چې ګویا د اسلامي امارت سره باید دغسې یو دریز ولري او د استخباراتو توافق کله کله دغه هارټ لاین چې ورته وایي د دوه په جګړه کې شاملو هیوادو ترمنځ هم رابطه موجوده وي او د هغوی استخبارات په ډېرو مواردو کې هغه لري مذاکره او مفاهمه لري که هغه استخباراتي مفاهمه وي هغه بله خبره ده په غیر دغه کې خو دوی باید 100% هم امارت په رسمیت پېژندلی وای او هم دلته یې باید پراخه سرمایه ګذاري خپله د امنیت شورا څومره په نړیواله کچه د باور وړ مرجع ده چې باید اعتماد پرې وسي نو دا خو یو وخت باور وړ مرجع به ګڼل کېده ولې له هغې ورځې نه چې امریکې خپل سري اقدامات کړي دي مثلا تاسو وګورئ چې دوی په عراق کې هم همداسې د مس دسټرکشن وپن یا د سلاح امهای جمعي په بهانه باندې هلته لاړو پسې بیا یې وویل چې موږ اشتباه کړې ده همداسې په لیبیا په نورو هیوادو کې دا خو استعمار له پخوانه د خپلو ګټو منافعو لپاره دا واړه هیوادونه چې دي دا د دوی قرباني دي او دلته نیابتي جګړې مخسبې دا د دغه وړو هیوادو په خلکو پورې یو څه مربوطه ده چې دوی سر په ګریوان کې که د فکر د تفاوت په اساس یو له بل نه نفرت ونه لري بلکې د بل چا د لاس آله نه سي خپل هیواد ته توجه وکړي خپلې منافع تامین کړي او د خپلو ګټو لپاره فکر وکړي نه دا چې د ځینو شعارونو له کبله دوی د بل چا جګړې مخ ته بوځي او په اکثره هغه بیرته پاتې هیوادو کې دغه ډول لوبې مخ ته ځي چې ستر هیوادونه نیابتي جګړې او استخباراتي لوبې هلته مخ ته بیایي یو قربانیان عادي خلک دي عوام خلک دي چین او روسیه مخالفت به څومره نتیجه ورکړي په دغه غونډه کې نو چین او روسیه که وغواړي خو دوی کولی شي اول دا چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژني دویمه دلته ډېره پانګونه وکوي درېیمه دا ده چې په نړیواله کچه باندې هغه د محاکم دي او هلته هغه په انفرادي توګه هم د هغو افغانانو عرایز راجمه سي څوک چې په غیر قانوني شکل سره د دې نړیوالو اساکرو له خوانه وژل سوي دي څنګه د دوی چې څوک یو تلف کېږي یو امریکایي دوه کسه د ایسای نفر په اسلام آباد کې وویشتل دغه تار یې ورته یو میلیون که یو نیم میلیون دیت واخیسته ولې افغان چې وژل کېږي 50,000 افغانۍ ورته په لاس کې نیولي نو دغه که محاسبه شي دلته خو دا په میلیاردونو ډالر کېږي دا غرامت جنګي که نوم نه پرېږدي په یو ډول باید دا تاوان د خلکو ته ورکړ سي دا 40 کاله په دې وطن کې د بمونو باران سوی 40 کاله د دې وطن ویالې او بندونه وران سوي 40 کاله دلته مرګونه او ژوبله سوې ده د دې مسؤلیت د چا په غاړه دی خو دا ټول د امریکې او د نیټو د غړو هیوادو په غاړه دا مسؤلیت
خپل د امریکای مرګ څومره ارزښت لري د امریکایانو؟ هغه خو په میلیونونو ډالر اولادو ته خپل دوی ته ډیره زیاته پیسې ورکوي، ولې دا دامانه لري دوی د یو خونه د بشر د حقونو چغې وي. وخت چې د بشر د حقونو شعار مطرح کوي، نو بشر خو په ټوله کوره خاکي کې بشر ده، هغه که په افریقا کې ده، که امریکا کې ده او که په اروپا کې ده. مګر موږ عملا یو تبعیض آمیزه، یو ډیسکریمینیشن دا وینو چې دلته د درېمې نړۍ د هېوادو اتباع چې دي، د هغو ارزښت دوی په نظر باندې ډېر ټیټ ده. له دغه حقوقي برخوردونو نه یې حتی معلومېږي چې یو د درېمې نړۍ د هېواد یو څوک چې وژل کېږي، هغه سره څه چلند کېږي، په کوم معیار باندې. معیارونه باید واحد سي د نړۍ دپاره، نه دا چې تبعیض آمیزه وي تر څو پورې چې ظلم وي، جګړې به وي، ناخوالې به وي. هغه یو مشهوره عربي مقوله ده، الملک یبقو بالکفر لا یبقو بالظلم. په کفر ساتل کېدی شي یو مملکت، خو په ظلم نه شي ساتل کېدی. ظلم دا معنی چې ته د دوه انسانانو په منځ کې غیر عادلانه قضاوت کوې. دا به څنګه سوله راشي په نړیواله سطحه؟ څنګه به دغه وسلوالې جګړې ودرېږي؟ دوی چې هر نوم پرېږدي، یا تروریست یا یاغي یا باغي، خو لیکن انسانان خو کله چې د ظلم لاندې راځي، هغه خو ریاکشن ښیي، عکس العمل ښیي. او که دوی وایي چې دلته افراطي ډلې دي، دا افراطي ډلې څنګه رامنځته شوې دي؟ علت العلل باید وڅېړل سي. په فلسفي لحاظ ورته ګورې، دا خو سبب لري، موجبه لري. نو بینان د دې سبب و موجبه بیا هم د غربي هېوادو په سیاست کې پرته ده چې دوی د دې سبب سوي دي چې دغه ځینې ډلې او ګروپونه رامنځته سي. اول یې خپله استفاده ترې کوله د خپلو اهدافو لپاره، دا ګټورې وي. بیا چې کله د دوی منافع تأمین سوې، وروسته یې ولیدل چې د دوی د سیاستو سره دا ډډه نه لګي، بیا د دوی په د موجودیت په بانه یې خپل نظامي حضور هر چېرته توجیه کاوه. خو یوه بهانه وه. او په هیڅ ډول امریکا او نیټو غړي هېوادونه د چین او د روسیې په چاپېریال کې سوله ییز چاپېریال نه غواړي، یا چاپېریال کې آرامش نه غواړي، خصوصا د موږ تمدني حوزه کې. دا خو په کراتو ما ویلي دي، او هر مکلف انسان چې عاقل او بالغ وي، هغه په دې باندې پوهېږي چې دغه نننی نړیوال سیاست کوم لوري ته ځي. یو کال څومره کافي وخت په د اسلامي امارت دپاره چې دغه فرصت نه استفاده سوی وه؟ زه دا نه وایم چې اسلامي امارت به نارسایي نه لري، ځکه یو الله پاک پوره ده. دوی به اشتباهات هم لري، دوی به نارسایی هم لري، ولیکن دوی چې کومې ښېګڼې کړي، هغه خو به له نظره ونه غورځوي سړی. ټول افغانستان ته یې سوله راوستلې، دا یو ډېر مثبت کار ده، باید قدردانی وسي. د مرکز ګریزه مافیایي ډلې تصفیه کړي، دا د قدر وړ کار ده. دا خو فساد یې له منځه وړی، دا د قدر وړ کار ده. په محاکمو کې عدالت تامین کړی، دا د قدر وړ کار ده. یعنی دوی سره باید مرسته وسي. ما په فکر د دوی تهدیدول ګټه نه کوي، ځکه چې څومره یې تهدید کوي، هغومره به دوی نور هم یو خشن دریز غوره کوي. ښه خبره دا ده چې نړۍ دوی په رسمیت وپېژني، تعامل ورسره وکوي، جهان د تراسي سرمایه ګذاري وکوي. د اقتصادي بدلونونو په نتیجه کې د دوی په اذهانو کې هم تغییر راځي. یو شاید بیا هم عرض کړم درته چې تغییر حتمي ده، غیر له الله پاک نه، بل هر مخلوق د تغییر وړ ده. دا داسې نه ده چې دغه طالبان به تیږه وي، تیږه هم تغییر کوي. یعنی کله چې بارانونه پکېږي، کله چې وخت تېرېږي، تاسو یې وینئ چې د الماس څنګه جوړېږي، د مایان د مځکې د جیولوژي د فشارونو په نتیجه کې. یعنی بدلون حتمي ده. نن ولې باران اوري څو کاله مخکې په دغه موسم کې نه ورېده؟ په طبیعت کې، په انسان کې، په جامعه کې دا تغییر 100% کېدو. منه درنو لدونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم بخیر الله. مارج صاحب، ولې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پرونی غونډه نتیجې ته ونه رسیده؟ ګورې، دلته دغه مسله معلومه ده، دا سیاسي سوې ده. مسله سیاسي و سیاسي سوې ده. واضح ده، توایم روسیه او چین په دې خبره چې امریکا ته څه پلان لري، څه پروګرام. ماته طالب چارواکي په دې خبر دي، د مجري هېواد پاکستان په دې خبر ده، ترکیه او قطر او دا ټول متحدین په دې خبر دي. ځکه دلته نه خبره کړې شورا امنیت کې ډېر کسان د 15 هېواده غړي او پنځه تنه دي ویټو هارت لري دایمي خړې دي. خو یو مامور تفاهم کې ځکه دی او بل سره کټ نه کټ دي. کنه نو مسله کې زیات لا امریکا سره کې بیا سبا امریکا او متحده ایالات په دې کې زیات کې دی. یو پیل باندې جنس ور کې دی، یو لار او سنجي خو دل ته تاسو ته امریکا غي اقدام سوس نن په افغانستان کې کوي چې د دوه تړون په لیکول دي. هغه لا پاره باید تفاهم د روسیې او د چین او د ایران د سیمه واخ بیته باید ډاډ ورکړي. او په 2001 کال کې هم چې دا باوجودي چې امنیت شورا فیصله کړې وه، دا روان وو تجاوز او اشغال ته. ما له پوتین سره درې وارې وکتل، خاتمي سره ترکمنستان کې وکتل، هغه وخت ایران مشر و، له چین له جمهور سره وکتل، ټول سره تفاهمات وکړ. همدا وجه چې فرانسې اعلان وکړ تقریبا دوه میاشتې مخکې، افغانستان په څلوېښت کاله جګړه کې 11 هېوادو ګټې وکړلې.
تاسو پر افغانستان نکاله چغه توزیع کړي چې موږ تلویزیون کې توزیع کړي اصل خبره دا ده چې موږ یو مسلې ته باید راسو صحیح ده نړۍ باید موږ سره توپیري چلن وکړي په دې چې څلوېښت کاله موږ دا غمونه همدغه نړۍ جوړ کړي د عرب په ګډون دغه ټول عربي هېوادو موږ تباه کړي د دوی پیسې وې دا ګاونډي هېواد و دغه ټول مداخلې کړي نن د طالبانو نه هغه افغانانو دا توقع نه کوي چې ډېر په صورت باید مخې ته لاړ شي او ډېر ځکه یو مري زخمي زوبل مایوب انسان له نورماله فرق کوي د موږ خو هر څه خراب ګوره د طبیع آفات ته ګوره دی دې خوا ته زلزلو ته ګوره هغې خوا ته فقر ته ګوره دغه بدبختي د میراثي دغه د څلوېښت کالو هم پاتې ده تر اوسه پورې داسې نه ده طالب هم د بدبختیو کې شامل ده بل هم شامل ده ټول افغانستان دغه بدبختي راغلې چا راوړې بهر نه راغلې اما یو شي ته بیا موږ برات نه ورکوو که موږ هم باید ځان لږ وخورو وطن موږ د موږ ده دې ته باید کېنلو چې نه والا به نور راتلو ګوره په عراق کې هم تاثیرات وزه کړي وو دا یو واقعت خبره ده په عراق کې هم ټولسې خلک شامل کړي وو هم سفرونه یې پر کړي وو نو کله چې امریکان له غېچې نه ووتله دولت عراقیان دا وکړي عراقیانو فورا له نړۍ سره خپل تعامل جوړ کړ دغه مسله نور حل شوله په لیبیا کې هم تقریبا معلوم دی چې څو کسان وو چې پاکو په مصر کې مهم څلور کسان نه وو چې مثلا په ټولس کې په تاثیراتو باندې صحیح وو هغه مطرح کسان په ګډون د وزیر خارجه دي غالي ولسمشر مرم هغه مسله دوی سر بېرته حل کړله په چټکۍ نه مګر په اصولو موږ هم نه یو روان په دننه په هېواد کې هر دلیل چې موږ وړاندې کړو نړیوال ته قبول ور نه ده د انجلیکانو ښوځي موږ بند کړي دي دا چې د نصاب مسله وایي څوک یې نه موږ نصاب نه جوړوي دا چې فرهنګي مسله وایي څنګه نو ابتدایي ته به پلار اجازه ورکوي وړې لور ته پیغله ته لوړ ته اسناد اجازه ورکوي ثانوي ته نه ورکوي اقتصادي مشکل وایي په نور نصب په دې باندې شته که هر دلیل چې ورته وایي کې یو سیاسي اما مارج صاحب مارج صاحب له دې خوا بیا نړۍ بې انصافه بلل کیږي اسلامي امارات وایي چې امریکا بې انصافي کوي ځکه چې دلته عدالت په نظر کې نه نیسي هغه کارونه چې سوي دي هغه نه ګوري ولې نیمګړتیاوې که ډېر کمې وي هغه ته دنیا متوجه ده ګوره بعضې کارونه مثلا موږ داسې نه سي ویلی داسې مطلق کارونه که موږ چې ټول کارونه سوي دي د شر او فساد جنګ سالاري ختمېدل او دغه فساد او غلا او غصب را کېدل نور امنیت خو خپله طالب جنګ کې امنیت خراب تاسو مخکې د نړۍ د اتفاق موضوع یاده کړل د افغانستان په تړاو په هغه وخت کې ایران هم ورسره همکار و روسیا هم د سیمې هېوادونه او دنیا حتی پوتین وایي چې زه حاضر یم که چیرې کوم امریکایي زخمي کېږي په شمال کې موږ مرسته وکړو چې انتقال یې کړو هغه ژمنې هغه توافق څه و کوم عامل و چې امریکا دغه هېوادونو ته نن ملامته ده او باید په هغه اساس روسیا او چین باور پرې ونه لري دنیا خپلې ګټې ته ګوري صفا دا نوره خبره تېر شه خپلې ګټې ګوري خپل ستراتیژي پلانونه چې د شپېتو اویا کالو یې جوړ کړي هغه پلې کوي تفاهم له خپلو حریفانو سره کوي خپلې ګټې د حریفانو ګټو ته تشریح کوي په یو خاص حالات باندې روان دي کله چې بیا نو د یو بل په حریم ته مداخله وکړي هغه سیمې له اور جوړوي لکه سوریا کې هغه څه مشکل جوړ کړ روسیې جوړ کړ امریکا ته وغوښتل له قطنه پاتله تیر کړي په عراق له عراق سوریا ته مدیترانې کې ویسي روسیې پرې نه خود هغه د سخرینوان سخرینټو ته یې مشکل جوړ کړ ناستینوان ناستینټو ته یې په اوکراین کې هغه مشکل ورته جوړ کړ باور دا رقابتونه دي په دغو رقابتو په دغو بورانو کې هوښیار ملتونه هوښیار دولتونه ګټه پورته کړي دا امتیازات دي دغه نن د افغانستان لپاره ستر امتیازات همدا دي چې د شرق په غرب ټکر ده چین تا ته راځي روسیا تا ته راځي ایران تا ته راځي له دوی خوا فرانسا امریکا ناروې عرب بل تا ته راځي چې جغرافیې ته مې ضرورت ده سیمې ته مې ضرورت ده دغه خپله عسکر طالب عسکر نن سبا هغه عسکر ده چې عقیدهیي جنګ کوي عقیدهیي عسکر په میلیارد په تریلیون ډالر خلک کار دا نور خو عجیب اردو ده په ټوله دنیا کې هېڅ دنیا کې عسکر ځانه مړ کوي په تخنیک وړاندې مختزلان او پخواني روحیې نه تللي دي دغه لپاره دغه قوه ځان ته هر څه غواړي ځان ته یې جوړه کړي بل د سیمې هېوادونه خطر احساس هم کوي دلته احساس خطر هم ده چې موږ د کورنۍ امنیت خطر نه سي نو بنا دا ټول امتیازات دي که یو پلان سیاست درته ولري وخت که ما یادوري وکړه راځئ پوښتنه وکړي له طالب چارواکو نه چې وروره په کوم دلیل تا سفرونه بندیز لري کې ولې دا دې جواب ووایه ولې خو جواب نه سه دې ته ځکه تا خو چې ونه سو کړی چې مثلا داسې یو پالیسي ستراتیژي جوړه کړي چې ته نړۍ خواته روان
خونه روان لري خواته کوي و 500 اسلامي هوادونه څنګه روان دي غواړي چې نړۍ سره نه غواړي نه چې کاملان دوی له نړۍ سره تعامل لري خپل اسلامي او فکري رژیم هم لري ته خو دغه حالت نه یې روان تا عملا د نجونو ښځې بند کړي دي په دار ګنډه تا عملا ښځې اجتماعي ټولنیز ځوان ته دندو ته نه دي راپېږندې شرایط ورته جوړ کړی یو کال ډېر کافي وخت ده ته کولی شي دا واړه واړه کارو دا واړه دي صحیح ده چې اقتصاد لویه مسله ده پلانو ستراتیژي په کار ده زیربنا ته لوی کارونه دي په کار دي تاسو دنیا خپلو ګټو ته ګوري توافق د لویو قدرتونو مهم ده په دغه سیالاتو کې که ملتونه یا یوې هېواد هر څومره هوښیاري کوي فکر کوي چې ګټه کوي او بل نن د چین او روسیې ګټه څه ده د امریکې په مقابل کې چې باید تمدید سي سفرونه که بندیز روس او چین غواړي چې طالبان تمدید کړي چې مرکزي آسیا هېوادو جدوی ته سفر نه وکړي اصول د ډیپلوماتیک دا ده اصول د دوی د کله چې یو مملکت په رسمیت نه پېژني ته هم نه سي کوی چې پلاوی ولېږي هغوی سره اړیکه که چیرې بیا ورزی مارا داست نگه پرسپیت نیزدی نو بنا دیل دینا داری سبا در زمین کابلو چنگ راسی افغانستان تا زگه پدی خودتا تود وزا کرده دی دنیا لگت و سارا چه دوی گت شریک وی چم را داگه اوخیار ملتون زان استالیسی لکه دا نور لکه دا ووس وگره پاکستان ایران دی سیم هوادو هندو دی چورا گت وکره پدا تنا جنگ جگر دا افغانستان که بارمگ متاسفانا قربانی سورس نی خبر دا تکوما پلان دا دا پروگرام دا دا موږ په دې ټول اروپا د جوړ کړ داسې ټول شایبور چیرې یې طالبان مجبورۍ فشار پرې راوړي چې راسې دوهې ته بېرته کښېني د دوهې ته هم دا هدایت ورکړ شوی چې لاره جوړه کړه کښېنئ د امریکا سره بېرته غواړي دوه مادې دوه عمده توکي له څلور عمده توکي وسه دوه زمایم عمده وه دغه نه دوه دانې پاتې دي هغه غواړي په طالبانو پلي کړي دغه لپاره د اټول فشار روسیا او چین پرې خبر دي په دې کې هغوی خپل سان من نه کوم دا باندې کوي کله دا کلودا کوي کله طالب ته سپانا لاند کوي درنو ځونکو د بیرته راګرځو بیا هم خیر لاس افغان سیب اسلامی امارات باید له سرعت نه دقت ته ډیره توجه ولري په دغه اوسنی وضعیت کې چې دنیا سره په تقابل کې ده یقینا باید هر کار په دقت سره وشي تدبر او تفکر سره وشي کاغه لند محاله غټه ون لري وګد محاله غټه لري او د ملتونو او د هیوادونو په غټه باندې وي زما فکر باندې دغه چې نړۍ باندې زونه دي او په خپل بیا ټول په یو خله باندې نه جوړیدل او د دوی په منځ کې کشمکش او اختلاف دا په دې باندې ښکاره دلیل دی چې دغه باندې زونه کم قانوني او حقوقي صبغه نه لري کم معقول دلایل نه لري که چرته معقول وای نو ټول به په یو خپل باندې دلایل ذکر کړل وي چې د دې دلایلو په اساس باندې موږ په اسلامي امارات باندې بندیز لګو په غورز باندې بټه شوې وي دا چې اختلافي و ورځ تفاهم ته نه رسیږي دوه ورځې تفاهم ته نه رسیږي معنا دا ده چې دا یو سیاسي فشار دی او هر کس غواړي چې د خپل ګټو په اساس باندې څوګي تمدید کړي او څوګي وګت کړي څوګي سیمه پورې محدود کړي او څوګي ټولي نړۍ پورې محدود کړي خو ولې تاسف ځای دا ده چې شورای امنیت دغه بندیزونه د دې خطر وځ کړی دی او تاسیس ورل کړی دی چې د نړۍ هر هغه خلک چې هغه نړۍ ته تهدید دی هغه بشریت ته ګواخي هغه باید بندیزونه پیولګيږي او هغه باید یو قسم سزا وڅکي ترسو آینده کې بیا داسې د خطا ارتکاب ونه کی خو ولې د څو وخت نه چې دغه جوړ شوی دی تر ننه پورې مونږ ګورو چې امریکایانو په دې وطن کې شل کاله هغه بربریت او وحشت وکړو انسانيت سره هغه لوب وکړي چې دغه مثال نشته دی ترامپ چې د افغانستان کې د بمونو مور استعمال کړل او همدغه رنګ دوی تر ټولو خطرناک بمونه په افغانستان کې استعمال کړل او هغه قضایي او هغه جنایتونه وکړل چې انسانيت ترې شرمېږي خو ولې هغه وندنن بندیزونه نه لګيږي مونږ تاسو ولیدل چې همدغه سوریه روسیه په سوریه کې کم وحشتونه ونه کړل حتی بشار تر شا ودریدل کیمیاوي مواد استعمال کړل هغه مواد چې هغه په نړیوال اصول په اساس باندې بندي خو ولې دوی الته انسانان په موادو باندې کیمیاوي موادو باندې وصول او دغه نفسونه یې بند کړل او واړو واړو ماشومان خپل ژوند له لاس ورکو خو ولې متاسفانه نن امغه شوروي او امغه روسان دي چې دوی د نورو ملتونو په حق باندې فیصله کوي دوی په عراق کې په لیبیا کې کم وحشتونه ونه کړل او کم دغه ونه کړل خو راځي
ټول تمرکز یې په غریبو او فقیرو هیوادونو باندې، هغوی چې نه څوک وژلی دی، نه چاته تهدید دی، نه د خلکو سرمایه لوټلی دی، نه بشریت ته تاوان رسولی دی، بیا هم پرې بندیزونه لګوي. که دا بندیز پرې لګیږي او د یو سیاسي فشار په اساس باندې، اخر نتیجه به یې څه وي؟ ګورئ، کله چې د اسلامي امارت مشرانو باندې بندیزونه ولګول شول، دا اوس چې 14 کسان په همدې باندې مسله روانه ده او په دې باندې خبرې روانې دي چې آیا بندیزونه ترې لرې شي او که ترې لرې نه شي. دغه 14 کسان اکثریت هغه خلک وو چې هغوی 10 کاله نه زیات وخت په ګوانتانامو کې تیر کړو. یو سړی چې د ګوانتانامو فشار ته تسلیم نه شي او ستا غوښتنه ونه مني، یو سړی چې دلته تا 40 کاله حضور درلودو، تا سره 52 درسره وه، تا سره جیټ درسره وه، تا سره ډرون سره وه، هغه زور نظامی زور ته دې تسلیم نه شو او ستا غوښتنې ونه منلې، نن چې هغه په افغانستان باندې حاکم دی، آیا ستا زور او ځواک ته به تسلیم شي، ستا غوښتنې به ومني؟ ته بیا د یوه طرف نه د بشریت دعوه کوې، د حقوق بشر دعوه کوې، او بل طرف نه د افغانستان د 40 میلیونه انسانانو په حاکمانو باندې بندیزونه لګې، د دې بیا څوک پرې کوي؟ که چیرې هدف فشار وي، دغه فشارونه یعنې تاثیر نه کوي په اسلامي امارت؟ قطعاً تاثیر نه کوي. ما وویل فشارونه په هغه چا باندې لګول کیږي او په هغه چا باندې تاثیر کوي چې هغه میلیاردونه ډالر بانکونو کې سرمایه گذاري ولري، هغه باندې بندیزونه ولګول شي تر څو د خپل مال استفاده ونه شي کړلی. هغه کسان چې هغوی د دنیا په لویو تجارتي ښارونو کې تجارتونه او بزنسونه ولري، دغه کم کسان چې اوس د اسلامي امارت په تور لیست کې دوی په مسالې روانې دي، زه په یقین سره ویلی شم چې دوی اکثریت حتی 1 میلیون ډالر سرمایه نه لري. نو بیا بندیز لګول څه معنا؟ دا خو 40 کاله حتی د غرونو کې اوسېدل، په بندیخانو کې اوسېدل، نن ټول افغانستان کې حداقل خلاص دي. وزیر اکبر خان کې په لوکسو موټرو کورونو کې ژوند کوي، په ار کې اوسېږي، په عینومینه کې اوسېږي. نن چې ته په دې باندې بندیز لګې، نو 40 کاله نه خو په زیات فشار ته شي راوړلی. ولې بیا د افغانستان 40 میلیونه انسانان نتیجه به څه وي خپله نړیوال ته دغه بندیزونو؟ ناکامو تجربو یو تکرار وي. همدغه به چې د افغانستان او د نړۍ فاصله به لا هم زیاته کی، د دوی هغه د تفاهم او د ډیالوګ خبرې به لا هم پیچلې کی. دا چې نن افغانستان د نړۍ نه ګوښه شوی دی، 40 کاله دې خلکو افغانان ووژل، نن ته دوی هغه څه غواړي چې تاسې 40 کاله موږ ستاسې سره دوستي وه، تاسې باندې موږ ګلان توزیع کړل، تاسې سره موږ همکاري وکړله، نن زموږ دا غوښتنې ومنئ. 40 کاله خو تا په موږ باندې بمونه وورول، 40 کاله خو تا موږ ووژلو، موږ دې قتل عام کړلو، نن ته غربي مفکوره راخلې په افغانستان باندې حاکمه، او یا چې په یو کال کې تا دا ونه منل، اوس در سره معامله نه کوم. خو دلته ما وویل سعیده، موږ به ډېر اسلامي هیوادونه دي، نړۍ د اسلام به مشترکات لرو، خو ولې ځینې نور شیونه دي چې هغه قومونه سره فرق کوي، توپیر کوي؟ باید هغه داخلي حساسیتونه مد نظر ونیول شي. که چېرته مد نظر نه نیول کېږي، افغانستان یو بل بحران ته داخلیږي. دغه د فرهنګي مسله او دغه د کلتوري مسله، افغانان دا د نورې نړۍ د مسلمانانو سره د مقایسې وړ نه دي چې هغوی څه کړي دي فوراً موږ یې معاملی کړو. حتی د افغانستان هغه اطرافونه پرېږدوه، د کابل ولسوالیان هم پرېږدوه، په دې کابل ښار کې چې یو مډرن ښار دی، په دې کې 80% خلک دې ته یعنی وادار نه دي، دې ته آماده نه دي چې ته مثلا د مور د نوم پوښتنه وکړي یا د ښځې د نوم پوښتنه وکړي درته ووایي. حال دا چې دا په نورو نړۍ کې هیڅ عیب نه دی، خو دا یوه حساس او کلتوري مسله ده. زه په هندوستان کې وم، یوه جالبه درته کوم. کله چې موږ تحصیل کوو، هلته زما سره یو محصل لاړ پولیس سټیشن ته لاړو. موږ غوښتل چې ځان هلته رجستر کو، نو هغه پولیس دغه نه پوښتنه کوله، کله چې د ټول هغه ډیټای پوښتنه دې کوله، یو ځای ته راورسېد، وایي د مور نوم دې څه شی دی؟ د ماته ویل عمران بچیم برای وای. نو زه ووتلم، چې ووتلم یو دقه وروسته چې راغلم، د هندوستاني زما نه پوښتنه وکړله چې ته ولې ووتلې. مولې دا زما ملګری و، تا چې کله دنه د مور نوم پوښتنه وکړله، د شرمېدو زما مخکې د خپل مور نوم نشي اخیستلی. هغه یو قسم تاسو دغه وکوچ، یعنی دا مور باندې تاسې شرمېږئ؟ هغه مور چې د انسان بدن د هغې د غوښو نه جوړ شوی او د انسان تر ټولو زیات زحمت ورسره اخیستلی. خو ما ورته ویل دا د افغانستان یوه حساسه مسله ده، دومره زیات مور ته احترام کوي حتی چې د یو بیګانه سړي په مخ کې د هغې نوم نه اخلي. نو مطلب دارنګ موږ ډېر مسایل لرو چې نړۍ سره تفاوت کوي، سیمې سره تفاوت کوي. دا چې موږ دغه حساسیتونه درک کړو، دغه حل کړو، یوه مشترکه ژبه پیدا کړو. په کومو دلایلو باید وای اسلامي امارت له دنیا نه وغواړي چې په دوی بندیزونه لرې شي؟ په هغه دلایلو په اساس باندې چې دا بندیز ولې لګېدلی دی. بندیز خو دې صورت کې لګېږي چې ته کله د نړۍ امنیت ته ګواښې،
ما خو صافه وعده در سره کلی چې د نړۍ امنیت ته ګواښ نه یم، یو کال په افغانستان باندې حاکم یم، د افغانستان امنیت پیم نیولی دی، د سیمې د هیوادونو امنیت هم را سره خوندي دی. یو کال کېږي په افغانستان باندې حاکم یم، تیر ځل چې هر حاکم راغلی دی خپل دشمن یې وژلی دی، ټکولی دی او زندان ته یې اچلی. ما خپل دښمنانو ته عمومي عفو اعلان کړل او ځان سره په حکومت کې ونیول. یو کال کېږي زه حاکم شوی یم، ما یعنی په خپله کومې وچه خوړلې ده او که لمده مې خوړلې ده، زیاته مې خوړلې که کمه مې خوړلې، پیسې مې راخیستې د بندیزونو او د تحریمونو باوجود، خپلو مامورینو ته مې تنخوا ورکړې. یو کال کېږي تا دلته ما سره مثلا ډیپلوماټیک مراکز پرېښي دي، ما یې امنیت نیولی دی، مثلا زه ورسره تفاهم کوم، هر ځای کې چې غونډه کېږي زه د افغانستان غږ نړۍ ته رسوم، کوم تعهدات چې مې کړي په هغې باندې تر اوسه پورې یم، او کوم مشکلات چې دي دا هم درته وایم چې مشکلات دایمي نه دي، حل کوي، په دې باندې کوشش کوو. نو بیا تحریم د څه په معنا باندې، بیا د دې د استمرار او د دې تحریمونو اوږدولو په څه معنا باندې؟ مننه جانبدار صاحب. امریکا وایي چې یوازې به قطر ته اسلامي امارات چارواکي سفرونه کوي، ولې نورو هیوادونو ته امریکا نه غواړي او قطر ته دغه موضوع غواړي؟ علیزی صاحب، زه په دې باور یم چې امریکایان غواړي هغه د بحران د ساتلو لوبه مخته بوزي، یعنی غواړي چې په افغانستان کې بې ثباتي رامنځته سي او دلته د لویو پروژو د تطبیق لپاره ظرفیتونه ایجاد نه سي. دا د دوی هغه د ستراتیژیو دپاره یوه برخه جوړوي، یو تکتیک ده. نو په دې ترتیب سره د بهانو نه په استفاده دغه ډول مسایل مطرح کوي. ولې باید دا له یاده ونه باسو چې مقابل لوری چې چین و روسیه و ایران ده، دوی په د افغانستان په اړه باندې ډېر پسیف سیاست مخته بیایي. دوی خو کولی شي چې دلته ښه سرمایهګذاري وکړي، افغانستان په رسمیت وپېژني، د افغانستان حکومت او ټوله نړۍ او خصوصا د موږ د منطقې هیوادونه باید په دې فکر وي چې طالبان خو ټول افغانستان نه دی کنه، دا خو یو معینه فیصدي او قشر د دې جامعې ده. ولې تاسو څه کوئ؟ د فشار په دغو چارواکو واردول د دې لکه څنګه چې وویل سول ته په صحبتو کې، دا خو ټول ملت ته ضرر رسوي. نو بنان زه فکر کوم چې دوی چې تنها قطر هغه خپل ځان ته یوه روزنه یا یوه لاره یو دهلیز آزاد پریښی چې دی به مذاکره کوي، فشارونه به واردوي او په مختلفو شکلونو به د افغانستان د حکومت د ځینو نارسایانو نه هم سوء استفاده کوي. که چیرې په اسلامي امارات چارواکو باندې سفرونه بندیږي، یوازې قطر ته تللی سي، د دې ګټه موږ ته څه کیدلی سي؟ ښه، ګټه خو چې هر هیواد ته د سفر اجازه موجوده ده، دا ګټه ده. یعنی قطر هم خو یو هیواد ده، متمویله هیواد ده، د مذاکراتو د مفاهمې دپاره یوه دریسه ده. په نړیواله کچه څه ګټه کوي؟ نړیواله کچه باندې د مذاکرې دپاره خو یو میز ده، یو دهلیز ده، او یوه لاره یوه طریقه ده. یعنی ګټه شته، بې ګټې نه ده. ښه کار ده که چیرې دغسې یو اقدام کېږي. نه، دا ښه کار نه ده چې تحریمونه وضع سوي، ولې بلې دا هم یوه لازمي خبره ده چې حداقل یوه مجرا د مذاکرې موجوده وي، د مفاهمې موجوده وي، دا صحیح خبره ده. لیکن روسیه او چین سره له دې نه چې هلته دوی ډېر لوی چلنجونه د امریکې په مقابل کې مطرح کوي، ولې په داسې یوه مسله کې چې افغانستان د چینایانو ګاونډی ده او روسیې سره هم په دویمه قدمه کې ګاونډی ده او ایران سره هم، د دوی اخلاقي او حقوقي او منطقوي مکلفیت څه شی ده؟ دوی باید څه وکړي؟ د افغانستان حکومت باید په ډېرو څرګندو الفاظو په چین او روسیه او په ایران غږ وکړي چې د افغانستان ثبات د تاسې په ګټه ده، د افغانستان غوړېدنه د تاسې غوړېدنه ده، ځکه موږ همسایګا نشو بدلولی. او ماورای ابهارونه چې څوک راځي او هغه دلته سبوتاژ کوي او تاسې لاس تر زنې ورته ناست یاستئ، دا څنګه ګاونډیتوب ده چې ته ما په رسمیت نه پېژنې؟ ولې روسیه که چیرې واقعا د امریکې سره مخالفت لري یا چین دا کار خپله نه کوي؟ نو دا د دې ما افاده هم کوي چې ګویا چین و روسیه و ایران به داسې انګیري چې په پټه کې خدای مکړه همدا امارت د امریکانو سره کوم تعهد ونه لري، هغه دوی چې ځینې پټې خبرې. پرون امریکا، چین، روسیه ټول په یو توافق سره همکار و د افغانستان په مقابل کې، نن کوم مسایل دي چې دوی واقعا سره جلا کوي او د افغانستان په ګټه تمامیږي؟ ګوره، دا ډېره ښه پوښتنه ده او اساسي پوښتنه ده. په شروع کې داسې ګڼل کېده یا انګرل کېده چې ګویا په افغانستان کې رښتیا هم نړیوال امنیت ته خطر ایجادېدونکی ده،
ولی د زمان په تیریدو سره د سیمې هیوادو ته او دغه نورو د انرژۍ سترو ځواکونو قدرتونو ته دا ثابته سوه چې امریکایان په دغه منځنۍ آسیا کې او د موږ په اراضي کې د خپل موجودیت نه د نورو اهدافو دپاره ګټه پورته کوي. د هغو هدف دا نه و چې رښتیا هم دی په القاعده پسې راغلی. د هغو ستراتیژیک هدفونه څه شی دي؟ د هغو دښمني له افغانستان سره د امریکې څه دښمني ده؟ افغانستان په هېڅ رقم سره د امریکې سره انګول کېدلی هم نسي او کومه مسله هم نه ده، خو هغه غواړي چې له دغه اراضي نه نیابتي جګړه مخته بوځي. د هغه دښمني له چین سره ده، له روسیې سره ده او له ایران سره ده، او خصوصا د انرژۍ د منابعو په کنټرول باندې ده. دا خو اقتصادي رقابتونه دي. افغانستان غوندې یو وړکی هېواد یا مثلا چېرته کویټ غوندې یو هېواد یا دا واړه هېوادونه چې دي، دا د دوی د نیابتی جګړو اراضی تشکیلی نه دا چې د دوی اصلي هدف تشکیل کړي. مننه جانبدار صاحب، به افغان صاحب او مارج صاحب. درنوندونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. څه چې مو واورېدل د میلمنو نظر و. د خدای په امان. لیدلو مو مننه.